د 1999 کال په نړیوال جام کې هغه وخت چې بنگلاديش په لومړي ځل پاکستان ته ماتې ورکړه، بنگلاديش د ټیسټ لوبو د حق ترلاسه کولو په خوا کې له آی سی سی نه سوچند زیات امتیازات واخیستل، او له هماغې راوروسته بنگلاديشي لوبډله د پیاوړو لوبډلو په قطار کې د یوې خطرناکې لوبډلې په توګه شامله شوه. دا د 40 کال وروسته د افغانستان کرکټ لوبډلې هماغه سناریو بیا تکرار کړه، خو دا ځل دا سناریو یو څه بدل او سوچند لویه وه. افغان لوبډلې په دې نړیوال جام کې د پاکستان په ګډون هغه قوي لوبډلې هم ماتې کړې چې د همدې کپ اتلې یا چمپیون لوبډلې وې، او دا ماتې کومې عادي ماتې نه وې. افغانستان د حریف لوبډلو په مقابل کې حاکمه لوبډله ښکارېدله او ټولې لوبې په یو طرفه ډول وګټلې. نو افغانستان له دې لوبو وروسته د کرکټ یوې طلایي دورې ته داخل شو. طلایي دوره په دې معنا چې په دې کرکټ کې د افغان لوبغاړو د استعداد یو ځانګړی رنګ ولیدل شو او د مسلکي کرکټ نښې پکې ښکاره شوې. په هر رسنۍ کې د افغانستان نوم یادیږي، هر مبصر د افغان لوبغاړو په ځانګړتیاو خبرې کوي، او د کرکټ هر مینوال د افغانستان له لوبې ځانګړی خوند اخلي. It was Afghanistan's first ever victory over their neighbor. Mubarak ho Afghanistan fan ko, cricket ko. It's a massive deal for cricket lovers, for Afghanistan. خو ولی افغان لوبغاړو دا ورتیا په خوا نه لرله؟ هو لرلی، خو له دې ورتیا څنګه استفاده وشي شاید په دې کې یو څه ستونزه لرله. راځئ هغه درې ټکي لنډ تشریح کړو چې لوبډلې له زوړ منجمد حالت نه راوباسله او یوې نوې دورې ته یې داخله کړه. اول دا چې په ټیم کې د ټولو لوبغاړو ترمنځ لویه همغږي او یووالی رامنځته شوی دی. تاسو به د 2019 کال نړیوال جام کې د لوبغاړو ترمنځ له جنجالونو او بحثونو حتما خبر شوي وئ. په هغه نړیوال جام کې ناڅاپي اصغر افغان له کپتانۍ ایسه کړی شو او په ځای ګلبدین نایب کپتان شو. د هماغو لوبو په وخت کې په میدان کې د لوبغاړو ترمنځ د یووالي کمی محسوسېده، او نتیجه دا شوه چې مسلسل یې ټولې نه لوبې وبایللې. د ټولو کامیابو لوبډلو یوه نښه همدا ګڼل کیږي چې د لوبغاړو ترمنځ په میدان کې صمیمیت، یووالی او همغږي موجوده وي. او دا ځل افغان لوبغاړو دا په میدان کې وښوده چې ټول ټیم متحد دی، د یو پلان په اساس مخ ته ځي، او همغږي تر پخوا سوچنده زیاته شوې ده. دا صمیمیت د بریا د لمانځنې په وخت کې هم د ټولو لوبغاړو ترمنځ له خوشحالۍ ښکارېده. په دې کې د حشمت شاهدي د رهبرۍ یادونه د هیرولو نه ده. دویم ټکی دا دی چې په ټول ټیم کې د 500 اورونو د لوبولو حوصله پیدا شوې ده. که تاسو د افغانستان په خوانۍ لوبې وګورئ، په هغو لوبو کې د توپ وهونکو یوه ستونزه دا وه چې که توپ به ورته لږ له وکټو اخوا ښکاره شو، سمدستي به یې د اوچت شاټ وهلو هڅه کوله، او له همدې وجې به یو په بل پسې ټول لوبغاړي وسوځېدل. ټولې لوبډلې په دې پوهېدلې وې چې افغان توپ وهونکي هغه وخت وکټه په خپله درکوي چې له یو څو منظمو بالونو وروسته ورته یو لوز بال هم واچوي. خو په دې نړیوال جام کې افغان لوبغاړي په دې پوه شول چې تیز مخته تللې نه کامیابه، بلکې په آرام او حوصله د خپل هدف پوره کول اصلي کرکټ دی، او همدا د بریا ضمانت هم ورکوي. په دې برخه کې بیا د لوبډلې د مشر روزونکي جناتن ټراټ ساینه او یادونه د هیرولو نه ده. او درېم یې دا چې د وړتیا په اساس لوبغاړي په سمو او مناسبو ځایونو کې لوبول کېږي. افغانستان یوه داسې لوبډله وه چې یوازې د سپین بالینګ په نوم پیژندل کېدله، او هغه هم ټوله تکیه په راشد خان، مجیب او نبی وه. خو په دې نړیوال جام کې افغان لوبغاړو داسې توپ وهنه وکړه یا بیټنګ یې وکړ چې د افغانانو د بالینګ استعداد یې له ټولو هیر کړ. ابراهیم زدران او رحمان الله ګربز په دایره کې زړور او طوفاني توپ وهنه کوي، او بیا په میډل آرډر کې د رحمت شاه، حشمت، عظمت او اکرام علي خیل نه یوازې په لوبډله کې د هغه کلک دیوال حیثیت لري چې راچپه کول یې مشکل وي، بلکې د رنځونو جوړول او هدف ته ځان رسول هم ممکن کولی شي. له دې وروسته د محمد نبی او راشد خان توپ وهنه د یو بونس مثال لري چې په هر سخت حالت کې پکارېږي. نو په همدې اساس اوس افغانستان لوبډله له هر اړخه باوري، غښتلې او مسلکي لوبډله ګڼل کېږي. راځو دې ته چې د افغانستان په کرکټ به د دغو تاریخي ګټو تاثیرات سي. تاسو خبر یې چې د کرکټ نړیواله شورا افغانستان ته هر کال 14 میلیونه ډالره فنډ ورکوي. دا د هغې فنډ څو چنده کم دی چې هند ته ورکول کېږي. د هند کرکټ بورډ ته هر کال شاوخوا 211 میلیونه ډالر فنډ ورکول کېږي. په نړیوال جام کې د افغانستان لوبډلې لخوا قوي ټیمونو ته ماتې ورکول او د افغان لوبغاړو استعداد ښایي آی سی سی یا د کرکټ نړیواله شورا مجبوره کړي چې د افغانستان په کلنی فنډ کې هم زیاتوالی راولي.
خو له دغه فند څخه بیا په مناسب ځای کې استفاده کول د کرکټ بورډ مسولیت دی. په کور دننه د داخلي لوب پراخول، د میدانونو جوړول او د نوو لوبغاړو پیدا کول په دې کې شاملېدای شي. یو ډېر مهمه مسله دا هم ده چې افغانستان د کرکټ په ډګر کې هر ورځ شهرت په یو نوې پوړۍ قدم دی، او له دا ډول شهرت څخه ډېر هیوادونه د خپل عاید لپاره ښه استفاده کوي. مثلا هند همدا اوس له خپل کرکټ نه هر کال 2.5 میلیارد ډالر عاید لري. خو دا عاید څنګه ترلاسه کیږي؟ راځئ د بېلګې په توګه د هند کرکټ د عاید سرچینې راواخلو. هندي لوبغاړي په ټوله دنیا کې مینهوال لري، او له همدې وجې د نړۍ معتبرې ورزشي رسنۍ کوشش کوي چې د هند کرکټ پورې تړلې ټولې لوبې، که هغه د ملي لوبډلې او که د تجارتي لوبې، په پیسو واخلي او خپرې یې کړي. له دې لارې د هند کرکټ بورډ ته لوی عاید ورځي. همدارنګه په هند کې ډېر شهرت لرونکي لوبغاړي موجود دي، او د دنیا لوی لوی کمپنۍ کوشش کوي چې دوی سپانسر کړي، که هغه د دوی لوبې، لباسې وي، خولۍ وي یا هم بوټان، ځکه دا خلک په ټوله دنیا کې مینهوال لري او ورسره لوی کمپنۍ هم کوشش کوي چې خپل اعلانات وکړي. د عاید بله برخه د لوبو ټکټونه دي. هره لوبډله چې څومره مینهوال لري، په هماغه اندازه یې په میدان کې ټکټونه هم خرڅېږي. په نړیوال جام کې د هند او پاکستان ترمنځ لوبې ته 1,02,000 کسان راغلي وو، نو له دې معلومیږي چې هند د ټکټونو د خرڅولو له لارې هم لوی عاید لري. نو د راشد خان، نبی، مجیب، ګربز او نور احمد په څیر نور افغان لوبغاړي په ټوله دنیا کې شهرت لري، خلک یې پیژني او د لوبې له لیدو یې خوند اخلي، کټ مټ هماغسې لکه د هندي لوبغاړو. که هند د خپلو لوبغاړو له شهرت نه دومره لویه استفاده کولی شي، موږ یې ولې نشو کوی؟ نو له دې فرصت نه سمه او ستراتیژیکه استفاده د افغانستان د کرکټ بورډ مسؤلیت دی، او باید اعظمي استفاده ترې وشي. که له دې فرصت نه استفاده وشي، په هیواد کې د کرکټ لمن پراخیږي. په هر کلي، ښار او کوڅه کې نوی راشد خان پیدا کیږي، نوی مجیب او نبی پیدا کیدی شي، او د اوسنیو بریالیو لوبو لړۍ به همداسې دوامداره پاتې شي. خو که له دې فرصت څخه استفاده ونه شي، لوبغاړي همدا تسلسل دوامداره ونه شي ساتلی، نو بیا دا امکان شته چې د زیمبابوې، کینیا او ویسټ انډیز په برخلیک موږ هم اخته شو. کینیا د 1996 کال په نړیوال جام کې ډیره ښه لوبه کړې وه، او حتی د ویسټ انډیز په څیر یوې قوي لوبډلې ته ماتې هم ورکړې وه. خو اوس د کینیا د کرکټ نوم او نښان نشته. همداسې زیمبابوې او ویسټ انډیز چې یو وخت د نړۍ ډېرې قوي لوبډلې وې، خو اوس یې په نړیوال جام کې هم ځای نه لیدل کیږي. نو په اوسنۍ عصري نړۍ کې لوبې د ملت جوړونې، د ملت د اتحاد او یووالي ډیره مهمه وسیله ګرځېدلې ده، او د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په ډیرو سختو حالاتو کې هم دا ثابته کړې ده چې کولی شي افغانان د یو افغانستان تر نوم لاندې رایوځای کړي. د اوسني نظام پلویان هم خپله لوبډله ګڼي، او د مخکني نظام پلویان هم خپله لوبډله ګڼي. ننګرهار هم خپله لوبډله ګڼي، او بدخشان هم خپله لوبډله ګڼي، کندوز هم خپله لوبډله ګڼي، او هرات هم خپله لوبډله ګڼي. نو همدا د کرکټ ښکلا ده. افغانستان به کله پاکستان ته ماتې ورکوي او کله انګلستان ته، نو دا سفر دې همداسې دوامدار پاتې شي. دا و زموږ د نن ویډیو. که خوښه شوې مو وي، زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. الله مو مل.